عبدالعزیز ډیر عادل بادشاہ تیر شوی دی، دومره انصافدار بادشاہ تیر شوی دی چې په مخ د ځمکه به داسې انصافدار بادشاہ یو که آخره زمانه کې حضرت مهدی راځي نو وي و باقي سوال نه پیدا کېږي. داسې انصافدارو د ښځه د بادشاہ لور وه او د تره لور یې وه او ډیر دولتمند انسان دومره دولتمندو چې یو جوړه به سار بدلول او یو به ماښام بدلول او قیمتي جامې د نفاست او د پاک دامنه انتها ته رسېدلې، پوټې ګرد و غبار چې په جامه به پرېوت درو د لس به بدلې کړې او ښځه د بادشاه لور وه او داسې د بادشاه د کورنۍ سره تعلق و، دولت ته و، اسونه او غلامان او مریان هر څه ډېر تېر و چې کله بادشاهي ورته حواله شوه چې څومره مال دولت ټولې بیت المال کې جمع کړ، یو جوړه کې به ګرځېده، د جمعې په ورځ به غسل خانې ته ننوت، جوړه به ووینځله په خپله ځان له، نو چې اوچه به شو نو بیا به یې واغوسته، غټې غټې ټوټې به جامو ته څادرونو ته لګېدلې وې او چې څومره سامان مال دولت ورسره هغه د ښځې نه واغې شوې. ښځې ما ته پته ده چې دا د بیت المال دی، که تا له پلارم کړی د بیت المال دی، خفه کېږه مه دا ټول بیت المال ته وقف کوم. وی که ما سره زما په دې ژوند ګزاره کولی چې خو ډېره ښه ده، که نه شې کولی خفه کېږه ما طلاق به درکړمه، ته خپل انتظام ځان له په خپله کوه. هغې وی نه ولې نه کوم تا سره ګزاره، ژوند دې دا بادشاه ته چې ورسېد ژوند دې د سختو او د تکلیفونو شو. دومره د انصاف بادشاهي تاسو دې نه اندازه ولګوئ چې د ده په بادشاهۍ کې به شرمخ زمرې په ځنګل کې د ګډو چیلو سره یو ځای ګرځېده، په ګډو چیلو به حمله نه کوله. دا د عقل نه بار خبره ده، دې ته غټ کرامت ویل کېږي، عقل نه بار خبره ده. یو ورځ شرمخ په چیلې حمله وکړه او چیلې وشلوله، چې کوم شپونکي و هغه وی انا لله و انا الیه راجعون. عمر ابن عبدالعزیز وفات شو. چا ورته وی تا ته څه پته ولګېدله، غلطه خبره دی او که خولې نه دې غلطه وویستله، اخو د اخبار نشته، ټي وي نشته، بل څه نشته، هغه زمانه کې دا سو نا ورته وی چې تا ته څه پته ولګېده، خو په میاشتو په مزل تا نه بادشاه لرې دی، ته څه خبرې چې عمر ابن عبدالعزیز وی چې وفات شو. وی بس ما ته پته ولګېده چې وفات شو. د څه نه ته وی؟ وی ګوره چې د هغه کله نه بادشاهي شروع شوې ده نو شرمخان به زمونږ ګډو چیلو سره یو ځای سرېدل، حمله نه ده کړې او نن شرمخ زما په چیلې حمله وکړه. معلومیږي دا چې د عدل او د انصاف حکومت ختم شوی. نو چې د عدل او د انصاف حکومت ختم شو نو معلومیږي دا چې عمر ابن عبدالعزیز دنیا نه تللی دی. واقعي چې معلومات وشو عینهم هغه وخت کې عمر ابن عبدالعزیز وفات شوی. څومره نیک بادشاه. نو د عبدالله ابن مبارک نه چا تپوس وکړه، وی دا عمر ابن عبدالعزیز غوره دی او که امیر معاویه صاحب؟ حضرت معاویه صحابي کم یو پکې غوره دی؟ نو عبدالله ابن مبارک ورته وی وجود دې راله غوني غوني کړ، ویښته مې ودرېدل. دا دې څه وویل؟ ولې صاحب وی که ټوله دنیا د عمر ابن عبدالعزیز غوندې سړو نه ډکه شي، ټوله ځمکه د عمر ابن عبدالعزیز غوندې خلقو نه ډکه شي، نو د حضرت معاویه صاحب خو پرېږده د هغه د اس د خپو هغې دوړې ته نه رسي چې په کم اس د نبي علیه السلام سره په ملګرتیا کې جهاد کړی دی. دا خو لا لویه خبره ده، د هغه اس هم لویه خبره ده، د اس د خپو خاورې ته هم نه رسي. دا خو د حضور پاک ملګری صحابي دی. اول نمبر اولیاء کرام صحابه دي، اول نمبر. او نبی علیہ السلام په خپله فرمایي خیر القرون قرنی، زما پیړۍ نه بهتره پیړۍ په مخ د ځمکه نشته. من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب. نبی علیہ السلام فرمایي زما دوست سره که چا دشمنی وکړه زما د طرف نه ورته اعلان جنگ دی، اعلان جنگ. نو اول نمبر اولیاء کرام څوک شو په مخ د ځمکه؟ صحابه کرام، د حضور پاک مرګري، هغه مرګري چې
نه نارې ته کتلی دي، نه لوږې ته کتلی دي، نه تندې ته کتلی دي، نه شلېدلې جامې ته کتلی دي، نه پلار او مور ته او کلي او قوم او دولت ته کتلی دي، خو چې حضور پاک مبارک فرمایي را پاسه ورمنډوئ. پلارم پریدي، مورم پریدي، بچیم پریدي، قومم پریدي، دولتم پریدي، هر څه پریدي. دا نه وایي چې صاحب پرېږه ډوډۍ خورم، صاحب د واده شپه مې ده. نه نه، حضرت حنظله رضی الله عنه د واده شپې ته نه ګوري. صاحب دا خو د واده شپه ده که نه، سبا به درځم. نه نه، حضرت سعد رضی الله عنه د واده شپې ته نه ګوري، واده به خپل کار کوي. رسول الله مبارک میدان جنگ کړي، واده سره به څه کوم، دې ته بیا نه ګوري، نه واده ته ګوري، نه د واده هغه خوشحالۍ ته ګوري، نه دې ته ګوري چې دا مې بچی دی. حضرت ابوبکر صدیق جنگ کې میدان کې بچی پسې منډه وای، نه دې ته ګوري چې دا مې ماما دی. حضرت عمر فاروق فرمایي ماما مې د ټولو نه مخکې ده بیا وجنه. نه دې ته ګوري چې دا مې تره دی، نه دې ته ګوري چې دا مې پلار دی. نه، بس دا الله د پیغمبر حکم میدان ته دانګلي. دې ته هم نه ګوري صاحب جامې مې شلېدلې دي، صاحب دا خو زما لویه کارخانه ده په مکه کې، او لوی جایداد دی زما په مکه کې، او بال بچ مې دی، او سخرګنۍ مې ده، دا به څه کوم؟ نه هجرت دی ځای چې ځو هېڅ ته نه ګوري. د دې نه غټ اولیا په مخ د ځمکه بل څوک شته؟ کوم سړی چې د الله په لار کې د خپل مال نه او د خپل سر نه او د خپلو بچو نه او د خپل مال نه او د خپل کلي نه تېر شي، زما په ذهن کې روده نه غټ ولی الله په مخ د ځمکه بل نشته، د الله د رضا دپاره. او دغه صحابو زندګي وه. کرامات هم ته ښکاره د صحابو نه. زمونږ خلک دلته لږ خطا کېږي، که د عقل نه یو ناشنا غوندې کار وویني، که د هر چا نه ښکاره شي دی وي بس دا زبرګ دی. که یو ساحر او جادوګر کوټګر ورته داسې ناشنا غوندې کرتب وکړي که نه، بس دی ویل که دا خو لوی زبرګ دی، چاړې په خولې ومنډله. اوس چاړه په خولې منډل د کوم دی نه زبرګي شوه؟ هلکه دا خو ډېر لوی زبرګ دی. دا ولې زبرګ دی؟ دی خو مونځ نه کوي. نه نه، دا خدای ته رسېدلی د مونځ ته ساجت دی. اوس پیغمبر علیه السلام نه زیات خدای ته رسېدلی بل څوک شته؟ هغه خو تهجد پرې نه ښودل، هغه خو روژه پرې نه ښوده، هغه خو مونځ پرې نه ښوده. شین کمیس پیچولی، پرتوک بینی، څښا بین بتیزي، سګرټ بسکي، خپې بلخپې به ګرځي، سرتور سر به ګرځي، غاړې ته به 15 ګزه تسبیح چولی، او کچکول به په غاړه کې پروت او خیر به غواړي، او مونځ به نه کوي، سګرټ او چیلم بسکي. او هلکه دا د خدای ملنګ د خدای ولی دی. ګورې ده ته به غږ نه کوي، د خدای ملنګ دی. کمیس اوچت که پرتوک بینی، شین کمیس یې چول. مونږ خلک دلته خطا شو. مونځ دی یو سړی نه کوي، هغه دی ولی شي او فاسق دی. نبی علیہ السلام فرمایي هلکه دا پلان کې سړی خو مونځ نه کوي. جی ایک نماز مکہ میں، ایک مدینہ میں، ایک بغداد میں. یہ خو یو په مکه کې کوي، بل په مدینه کې کوي، بل په بغداد شریف کې کوي. او غواړي خیر دومره چې خدای ته رسېدلې په یو قدم دی رسېږي مکې ته، نو دا د خلکو نه سوال او خیر ولې کوي؟ او د ډېر لوی درجې خاوند سوال خو حرام دی. نبی علیہ السلام فرمایي چې کم انسان د مخلوق خدا نه سوال کوي، سوال د قیامت په ورځ به د په مخ کې اډوکې ښکاري، غوښه به پیني. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه نه ویم. او نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې کم انسان نور درته دلته په د لاس کې راکوز کې نور، او سپومې درته په د لاس کې راکوزه کي، خو د ګوتې د بند عمره د شریعت او د سنتو خلافي، دا به ساحر کوټګر جادوګري، دا به نیک سړی ني. اوس به زه د ولی او د الله د نیک بنده جانچ پړتال چې کوم د حضور پاک په وینا به کوم، چې ورته وایي نو ما ته په سر وچشم، چې وایي نه دی نو نه بی. لوړ به څوک پېژني؟ لوړ به پېژني چې دا پوهېږي که نه. سره زر به څوک پېژني؟ زرګر به پېژني. ما لکه راوړې زه په سرو زرو څه پوهېږم؟ زه نه پوهېږم. هغې سره یو راکوټې غوندې کاڼې دي، په هغې یو مږي نو پته لګي چې دا سره زر څنګه دي، او دا هغه کاڼې نه پته لګوي چې دا ښه زر دي او که بېکاره زر دي. څو کیرډه دي، کیرډ ورته وایي که څه شی دی. که ما له دې راوړل او زه په تور کاڼي مږم نو ما ته څه پته لګي؟ دارنګې زما رونو د اولیاو د بزرګانو کسوټی
هغې کاڼي ته کسوټی وایي هغه د حضور پاک مبارک وینا ده د دواړو جهانو مبارک سردار د الله قرآن چې وایي دا سړی به ولی دی او نیک دی بېشک به وي او چې هغه وایي نه دی نو نه به وي صحابهونه شوي دي صحابه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په مدینه منوره کې په منبر ناست په دا منبر او د میاشتو په مزل لښکر لري دشمن سره جنګېږي او د لښکر مشر کمانډر ان چیف چې و هغه ساریه او دې د جمعې تقریر کوي حضرت عمر رضی الله عنه دې ځای نه آواز کوي یا ساریاتو الجبل الجبل ای ساریه غر نه ځان وساته دې غر ته وګوره غر نه ځان وساته دا آواز یې وکړه او خپل تقریر یې شروع کړه چې کوم صحابه ورته تابعین ناست وو چا وی عمر صاحب څه ناشنا واقع ورته پېښه شوه ځکه یې تقریر په دوران کې آواز وکړه چا وی یاره بوډا دی کمزوری دی پوه نه شو هیبت او جلال خو زیات و چا تپوس هم ونه کړی شو هغه د ساریه لښکر چې څه موده پس راغې واپس چا ته تپوس وکړه هلکه پلانکې جمعه باندې پلانکي ټیم خو څه ناشنا واقعه نه وه پېښه وی ولې نه څه وی دشمن سره هم جنګ کوو دشمن مخکې دی مونږ ورپسې یو دشمن مخکې دی مونږ ورپسې یو وی دې کې مې یو اواز واورېده یا ساریتو ای ساریه الجبل الجبل دې جبل نه ځان وساته غر ته وګوره غر ته متوجه شه وی چې ما دا اواز واورېده وی ما وی چې والله انه لصوت عمر قسم په الله چې دا د عمر فاروق اواز دی وی چې شاته مې غر ته وکتل په غر را پسې بل لښکر را روانو که د عمر اواز مې نه اورېدلې مونږ خو مخکې خیال و شاته نو دل کړی به خو چې مې وکتل نو شاته هغه غر والا ته متوجه شو نو هغې د مو شکست ناس په مدینه منوره کې دی او د میاشتو په مزل لښکر لرې دی د مدینې شریفې نه یې وینم او اواز ورکوي هلته یې اورېد دې ته کرامت وایي کرامت شرافت او عزت ته وایي د یو نیک انسان نه د الله د نیک بنده نه دا پکې شرط دی ګورې د الله د نیک بنده نه چې د عقل نه بار یو کار ښکاره شي نو هغې ته کرامت وایي او که د پیغمبر نه د عقل نه بار یو کار ښکاره شي نو هغې ته معجزه وایي خو دا پکې شرط دی چې د الله د نیک بنده د لاس که د یو کوډګر او جادوګر نه د لاس نه څه داسې ناشنا کار ښکاره شو هغې ته به کرامت نه وی که د یو ساینسدان د لاس نه یو کار ښکاره شو هغې ته به کرامت نه وی کرامت او دې څیزونو کې فرق دی کرامت کې استادي شاګردي نه چلیږي هغه د الله له طرف نه او دا ساینسدانان چې کوم ناشنا شی جوړوي هم ناشنا شی وي یا دا ساحران کوټګر چې کوم کار کوي لوټه اوړه کوي پکې اوبه را پیدا شي چاله په خوله منډي شیشې خوري دا هم ناشنا کار دی لیکن دې کې استادي شاګردي چلیږي یو جادوګر نه بل زده کوي د بل نه بل زده کوي د بل نه بل زده کوي داسې ده که نه ده د یو ساینسدان نه دغه د جز جوړولو د بم جوړول چل یو زده کوي او د بل نه بل زده کوي د بل نه بل زده کوي د دې اسباب مادي بي مادي یو بل نه چل زده کړي نو استادي شاګردي پکې چلیږي د کوډګر شاګرد کوډګر دی د بل نه چل زده کړی هغه د بل نه زده کړی دی او چته هم دا اورېدلي دي چې د سلیمان علیه السلام زوی هم به تخت پاوا ګرځو چته هم اورېدلي دي چې د نبي علیه السلام مبارک د بوتو نه اوبه بېدې نو د هغه د نوسونه حسن حسین یا د هغه د صحابو نه دا چل زده کړی نه په معجزه کې او په کرامت کې استادي شاګردي نه چلیږي د هغې داسې اسباب نشته چې یو بل نه سړی زده کړي او استادي شاګردي پکې وچلېږي د هغې ډایرکټ تعلق د الله سره دی الله چې وغواړي د نیک انسان نه به یو ناشنا کار ښکاره کړي چې ونه غواړي نه به ښکاره کوي او ساحر او کوډګر خو هر وخت چې غواړي هغه خپل کار کوي هغه سره څه اسباب وي خو مونږ یې نینو مونږ پرې نه پوهېږو او پیغمبر سره هېڅ اسباب نه د الله ولی سره هېڅ اسباب نه چې الله وغواړي او د پیغمبر د لاسه ناشنا کار ښکاره کړ دا به معجزه او چې الله غواړي او د نیک انسان د لاس نه یو ناشنا کار ښکاره کړ هغې ته به کرامت وي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایي بخاري شریف کې حدیث چې ودل حضور پاک مبارک له میلمانه رالل وی اواز یې وکړه چې ځان سره چا سره یو کس ډوډۍ وي دویم دې بولي که چا سره دوه کس ډوډۍ وي دوه دې بولي درې دې بولي دا میلمانه کور ته بوځي وی ما ځان سره دوه کسان بوتله زوی یې دی هغه وایي چې بابا مې میلمانه ما ته حواله کړل چې دا کور ته بوځه هغه زمانه کې دا 70 آیاتونه لانو نازل او ابوبکر صدیق لاړه نبی علیه السلام سره وی میلمنو ته مونږ ډوډۍ تیاره کړه ورته م کېښوده وی میلمنو وی چې د کور خاوند څه شو مونږ ورته وی چې د کور خاوند لا نشته ډوډۍ خورې وی چې مونږ خو دا ډوډۍ نه خورو
تر څو چې د کور خاوند نه راغلی. وی مونږ ورته وی ګوره که هغه راغی نو خفه به شي او ډوډۍ وخوری، بس هغه لاړ نبي علیه السلام خواله او مونږ دله ډوډۍ تیاره کړه وخوری. وی مېلمنو ووی چې نه د کور خاوند نه راغلی مونږ یې نه خورو. وی زه خو پوه شوم چې اوس به مې بابا راځي ما ته به غوسه چې تا مېلمنو باندې ډوډۍ ولې نه خوړلې، حالانکې مېلمنو په خپله نه خوړه. وی دې کې مې د بابا اواز واورېده. وی د کټ لاندې پټ شوم. عبدالرحمن وی د ابوبکر صدیق دی. وی چې پټ شوم سینګ کور ته راننوت، د بیبي نه یې تپوس وکړ چې مېلمانه څه شو. وی هغې ورته وی چې دغه دې ناست دي، ډوډۍ مې پرې خوړلې ده. وی هغه مور مې ورته وی چې ډوډۍ خو ورته مونږ کېښوده، خو هغې خو وی چې مونږ یې نه خورو تر څو چې د کور خاوند نه راغلی. وی ما ته یې وعده وکړو چې فلان کې روزه، ما ته غوسه وی زه راووتم یارېدم چې بابا زما غلطي نه وه، مونږ خو مېلمنو ته ډوډۍ کېښوده خو چې مېلمانې نه خوري نو مونږ څوک. وی ابوبکر صدیق ډېر غوسه و چې دا ډوډۍ واقعي مېلمه ته چې ډوډۍ کېده او نه خوري دا بیا به ګرمې او بیا به اور بلېدا، خو څه ګیس خو نه دی هغه زمانه کې ګیزونه میزونه خو نو ګران کار. حضرت ابوبکر صدیق غوسه شو، تا ورته چې ډوډۍ کېښوده ډوډۍ ولې نه خوړه؟ نیک بختیانو وی ته نه وي مونږ ځکه ونه خوړه. وی خپ زیاړو خورم نه قسم دې که مې وخوړه. ابوبکر صدیق مېلمنو وی چې ته نه خورې زمونږ هم دې قسم یې که مونږ وخوړه. خدایه کور کې لانجه جوړه شو. لیکن ګوره نیکانو بندګانو ته که زمونږ د دې زمانې وځې چوکه ته لاس کې ډوډۍ بدله راوله نه خورې لا قسمونه خورې ځای که نه دی نه هسه وایي وی ذاک من الشیطان. وی دا ما چې قسم وخوړو تا دا شیطاني اثر و هله ښځې راوړه ډوډۍ. توبه ګوتې پکې ګنده کړې، دواړو مېلمنو هم ګنده کړې، د مېلمنو نیت هم روغ و. هغې وی چې ډوډۍ خو لږه ده نه هسې نه مونږ یې وخورو د کوربه رانه اوږې پاتې نه شي، دې به راشي اوږې به پاتې شي. پرې چې کوربۍ نو په شریکه به وخورو لږه لږ ګزاره به وکړو. عبدالرحمن د ابوبکر صدیق رضی الله عنه زوی فرمایي چې ډوډۍ کې م شروع کړه، مونږ هم کېناستو، میلمه هم کېناسته، مور مې هم کېناسته، ډوډۍ خورو خلاصېږي نه. وی چې نوړی د بره نه اخلو لاندې نه اوچتېږي لکه د چینې د اوبو چې نوړی اخلو لاندې نه اوچتېږي. وی مونږ هم پې ټول ماړه شو چې خوا کې ګاونډیانو هغې له هم په کاسو کې ورکړه هغه هم پې ماړه شو. وی بیا نبي ابوبکر صدیق وی چې ای ښځې دا ډوډۍ زیاته نه شوه؟ وی زما د قسم په خدای وی چې یو نړۍ اوچته لس زیاتېږي په سترګو راته ښکاري. وی سار وختي مغه ډوډۍ خوانچه راواغېسته او نبي علیه السلام له مو لېږله. دا برکت د نیکانو د لاس نه چې ښکاره شو کرامت ورته ویلي کېږي. یو دوه صحابه فرمایي د نبي علیه السلام نه مجلس نه روان شو، تیاره ده توره تیاره. وی چې توره تیاره دواړو سره کونټۍ وې، د یو د کونټۍ نه د یو د کونټۍ نه رڼا شروع شو. د کونټۍ لکه د بیټري په شان خلک ویل لکه کونټۍ کې بیټري ده. مې دا 1400 کاله مخکې د حضور پاک صحابو ته الله پیدا کړې ده. د یو د کونټۍ نه رڼا خطا دواړه پکې روان لار روښانه ده چې یو ځای ته ورسېد یو لار جدا کېده د بل جدا کېده نو چې یو په دې ته هغه کونټۍ کې خو رڼا وه نو د هغه بل کونټۍ م رڼا شروع کړه. یو صحابي فرمایي صحرا کې روانو لار رانه غلطه شو. چې لار غلطه شوه تلم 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 یو زمری را باندې پیښ شو. زمری خوله وازه کړه او غړمبېده لکه چې اوږې زمري دی انسان ښکار ورته میلو شي. خدای دا څه وشو؟ دا خو په زمري ور پیښ شوم. وی بس اواز مې ورته وکړه چې زمریه تم د الله مخلوق او زم د الله د رسول د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ملګری یم، ګوره چې ما ته غږ ونه کړي. بس وی هغه زمري چې دا مې ووی وی سر یې ښکته که او رانږدې شو لکۍ یې ترنګول لکه سپی چې سینګ مالک ته لکۍ ترنګوي. هېڅ یې به نه غړمبار او نه بل څه. او چې څنګه راغی ما سره خوا کې تاو راتاو شو او وی نیغ روان شو. چې نیغ څه منځې لاړ نو بیا ما ته شا شاته ګورې او راغی. وی زه پوه شوم چې دا زمري خو ما ته لار ښیي. وی زمري رانه مخکې دی زه ورپسې یم. زه ورته یم ما ته لار وښایه. وی رانه مخکې زه ورپسې یم چې کوم دی دوه لارې راځي زه ودرېږم زمري په یو لار ځي. وی زه ودرېږم چېرې کومه لار به وي؟ وی زمري راپسې بیا شاته ګورې او راپسې راوګرځېدو او بیا رانه روان شو. مې چې همدا ده. وی اله زمري پرېښودم چې د هغه صحرا ځنګل نه راویستم او کلي ته یې مخامخ کړم. دې ته اوس کرامت وایي. حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې د کسرا د علاقې د بادشاه د فتح دپاره ولېږه. دا شه د علاقه فتح کړه او کوتاهي به نه کوې نیغ پې ورځه. چې دې سینګ ورغې کسرا بادشاه هوښیار و هغه کښتۍ ټولې لر کړې وې. خو لوی دریاب دی پول پې نشته او کښتۍ هم چې دې لرې کړې نو خلک پسې به پورې وځي.
دی چې سنگ ورغې سره د فوجه هلکه پول خو نشته کشته خو بادشاه خو خپل طرف ته غونډې کړي اوس به څه کوو دا خو میلمانه دي دوی له به د کشتې انتظام د کم ځای نه کېږي کشته خو ځان سره د مدینې شریفې نه شي راوړی بلا مزل دی حضرت سعد ابن ابي وقاص مرګو ته وی راځي د مخکې کېږم چې به دریاب وردو صاحب دا خو ورکوټ دریاب نه دی سمندر دریاب دی دا غیصه ده دا څه کوي وی نه د الله د رسول د خلیفه حکم دی د رسول هم نه د هغه د خلیفه حکم دی چې ورځی پې وی زه دنه مخکې کېږم کې ډوب کړم مه راځئ او کې ډوب نه کړم ته راځئ را پسې وی ای دریابتم د الله او زم د الله د پیغمبر د رسول د خلیفه په حکم زم جهاد لره دې دریاب د پاسه ما ته به لار برابرې او چې څنګه پې اسور خوشې که فوج ورپسې شو پورې غاړه لاړل او د خپلو اسونو هغه سمان هغه خپې هم په بولمدې نه شوې دې ته کرامت وایي کرامت دې ته نه وي چې ډوډۍ مه خوره هغه پلانکي ځای کې پیر صاحب دی ولې ډوډۍ نه خوري خدای پاکه ډوډۍ خو نبي علیه السلام خوړلې د هغه نه غټ پیر خو بل څوک نه ډوډۍ خو صحابه کرامو خوړلې د هغوی د خو لوی خلک بل څوک نه پلانکي ځای کې د خدای ولی دی لوی زبرګ دی لکه څه چل دی پکې چې